أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. سورة سبا 20 نمبر آیات دی. په دې 20 نمبر آیات کې د عام انسانانو حال ذکر کیږي. الله تعالی وی ولقد صدق عليهم ابلیس ظنه، یقینا رښتونه کو شیطان په دوی باندې خپل ګمان. شیطان ګمان او خیال دا وجه د آدم علیه السلام اولاد زه ګمراه کوم بیلاری کوم پرېږدم نه، او دغه عزم دا ولې ورځ نه کړی، چونکه د مخلوق ارادي خود سي چې دا خو ځواني یقیني نه وي، اسی بس یو حوصله یې چې کوم بیا یقیني نه هغه سي وشي. نو الله تعالی وایي چې دا کوم ګمان شیطان کړی نو ګمان رښتونه شو. فتبعوه، د خلک ورپسې شو شیطان پسې. فتبعوه، نو شیطان تابعداري وکړله. الا فريقا من المؤمنين، مگر یوې ډلې د مؤمنانو ونه کړله، بغیر د یوې ډلې د مؤمنانو نه چې هغې د شیطان پوره خبره وانه اورېدله. مؤمنان دو قسمه نه دي، یو هغه چې کامل مؤمنان دي، اړو سره به د ګناه ته نه در شوي، لکه انبیاء کرام، نیکان اولیاء کرام. او ځینې خلک داسې دي چې ګناهونه دې شوي دي خو شرک او کفر یې نه دی کړی، صرف ګناهګار دي. نو من المؤمنین کې دواړه ډلې شاملې دي. وی مکمل ځان بچ کړی د شیطان تابعدارۍ نه، هېڅ خبره یې ولا اورېدلې نه. او بله ډله داسې ده چې بس ګناه په خبرو کې ولزې بزې اورېدله، خو د کفر د شرک په خبرو کې ته نه ده اورېدلې. دا خلک دې بچ سزې پورې. وما كان له عليه من سلطان، او نشته د شیطان دپاره علیهم پر انسانانو باندې من سلطان از زور. شیطان کې دونه زور نشته چې خلک په زور باندې کافران کې ګمراه کې ناجایز په وکړي، دومره زور ولا نشته. الا لنعلم، مگر دومره اختیار هم ورکړی دی چې موږ معلوم کړو من یؤمن بالآخرة ممن هو منها فی شک. الا لنعلم، چې موږ جدا کو هغه څوک چې ایمان لري په آخرت باندې، د هغه چا نه چې هغه د دغې آخرت نه په شک کې دی. یعنی د شیطان دومره قوي زور نشته چې خلک په زور باندې کافران کې ګناهګاران کې داسې نشي کولی. البته یو عارضي ون اختیار ول الله تعالی ورکړی دی، هغه اختیار د وسوسې په صورت کې دی چې صرف انسان د خالص وسوسه اچولی شي، د نه خو زور یې نشته دی. او دغه د وسوسې والا اختیار ول الله ځکه ورکړی دی، الله تعالی دغه مخه هم نیولی شوه، لیکن دغه مخه ولا ونه نیوله، صرف د امتحان دپاره چې خلک په امتحان کې واچي، او چې کم امتحان کې پاس کېږي جنت ته یې ولېږي، کم چې ناکامي هغه جهنم ته ولېږي. دغه دوه ډلو د بېلولو دپاره شیطان ته عارضي اختیار میلاو شو، او دا کامل اختیار نه دی، ځکه چې که څوک شیطان نه مني نو بس هغه دې نه مني، شیطان بې زور نشي کولی. نو الا لنعلم، بغیر د دې نه چې موږ جدا کوو هغه څوک چې ایمان لري په آخرت باندې، د هغه چا نه چې آخرت نه په شک کې دی. وربک علی کل شیء حفیظ، او رب ستا په هر څه باندې نگهبان دی، یعنی هر څیز د الله تعالی په نظر کې دی، هیڅ شی دې پټ نه دی. نو په دې وجه ستاسو ایمانونه، ستاسو ټول عملونه د الله تعالی په سار لاندې دي، د الله تعالی په نگرانۍ کې دي. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. د دې ځای نه راواخله د 22 نمبر آیت نه د سورت دویمه حصه شروع شوله، دویم قسم شروع شو. په دې کې چې کوم سبقونه دي تقریبا دا به دې کې چې کوم سبقونه پراته دي نو هغه دا دي چې د الله تعالی د غضب او دغه شان کې د انسانانو د شرک او د کفر لارې بندول. دغه نه علاوه دا ثابتول چې مالک صرف الله تعالی دی، د الله تعالی سره په دې ملکیت کې د دنیا په نظام چلولو کې هیڅ قسم اختیارمن هم نشته دی، امداد کوونکی ورله هم نشته دی. دا خلاصه د ذکر شوه د دې دویمې حصې شوه. دغه مضمونونو کې اول الله تعالی فرمایي چې قل ادعوا الذین زعمتم، ورته ووایئ چې راوبلئ هغه کسان، یعنی دا وغواړئ، یعنی سوال دې وکړئ، هغه کسان زعمتم تاسو به ګمان دی د خدای توب، من دون الله، د الله نه بغیر. ستاسو چې کوم شریکان دي او تاسو وایئ چې دا د خدای تعالی سره شریک دي، هغه شریکان راوبلئ،
او بیا خپل مطالبه دی وګي خپل حاجتونه دی وغواړي چې دای پوره کولای شي کني شي پوره کولای کدا بوتان دی قبرونه دی هر څه چي نو الله تعالی وي پوره کول خلاصه کې لا یملکون مثقال ذره فی السماوات ولا فی الارض دی نه مالکان کیږي په د ذره مثقال ذره برابر دی وی ذره کې په اسمانونو او نه پزما کې دی وی ذره مالکان هم نه دي نو ساجتونه به کوم ځکه نه پوره کی او بصرینو لیکل چې مشرکان اصل کې بدري قسم باندې یو کسان مشرکان عقیده دي چې ودا ډېر جاهلان هغه به ویل چې د بوتان چې کوم دین د عقیده د اختیارات لري لکه څنګه اختیارات الله تعالی سره ور سره دي خلق وجلم شي را پیدا کولم شي رزق عمل ورکول شي را جوړ کولم شي او روغولم شي نه بوته پول اختیارمن غاڼو دا بغیر ټولو نه زیات جاهلان مشرکان دویم قسم دوی هغه ویل چې دومره اختیار وسره نشته څه کولای نشي دا عامه ګټه ده البته دومره خبره ده چې الله تعالی سره دا بوت چې کوم دی د الله تعالی سره په ځینې کارونو کې مرسته کوي تعاون وسه کوي او دریم قسم به دا واقعي ویل چې اسم نشي کولای نه مرسته کوي او نه اختیار وسره شته دی بلکې دومره د ګټ د بوتان اسی د الله خو وخت نو چې کړ د ګټي الله تعالی د سفارش کوي نو الله یاوري نو هغه موږ چې مونږ د سفارش په درجه کې مونږ د سفارشیان او دا ټولي خبري غلطي وي دغه یو مستینه پر ټول نه زیات جاهلان چې هغه پور اختیارمن ګڼل د خدای تعالی بشان کې او خدای تعالی بشان شکل کې صورت کې چې خدای تعالی څنګه اختیارمن دي د سیده اختیارمن دي نو اول آیات باور نه سکه دا غیرت وش چې تاسو دومره اختیارمن ګڼئ دراوي بلای هغه کسان چې تاسو به ګمان دي بغیر د الله نه لا یملکون مثقال ذره دین مالکان کی برابر دی وی ذری په سماوات په اسمانونو کې ولا په الارض مزمک وما لهم فیهما من شرک او نشتری د دوی د پاره په دزمه کې واسمانونو کې اس قسم شراکت د الله سره وما له منهم من ظهیر او نشتری دی الله تعالی د پاره دغه بوتان من ظهیر اس امداد کوونکی دغه دوی مډاله وجاغي ویل چې اختیار وسره نشته دی خو اسم راسته وسره کوي او دریم نمبر ډاله دا و چې ولا تنفع الشفاعه عنده الا لمن اذن له پیدا نور کې سفارش کول عنده بنز الله تعالی باندې الا لمن بغیر د هغه چانه اذن له چې الله ته اجازه کړی الله ما کسو سفارش نشي کولای هیڅ څوک یې نشي کولای هغه کس نه بغیر چې کوم کس ته الله اجازه کړی چې ذات سفارش وکا او د پلاني کس ته پاره وکا نو هغه نه با سفارش به کولای کېدی شي او دغه نه چې الله تعالی چاته نه ویل سفارش وکا هم نشي کولای دغه یو ته نه ویل دا پلان کې د پاره وکړ نو عام سفارش هم نشي کولای حتى اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم د ذکر کې د پرشتو احوال ذکر کیږي ولا تنفع الشفاعه عنده الا لمن اذن له د دین ورست چې پرشتي د الله تعالی یو رسم مخلوق دی چې باغی قابلیت هم پکې دی دیندار مخلوق دی او مقبولیت هم پکې دی د الله تعالی ډېر خوخي دی الله تعالی یو لوی مخلوق دی بزرګ مخلوق دی اوس ګوره پرشتو احوال دسي دي چې کله الله تعالی د حکم واوري نو د حکم اورول په ټیم کې دا ټولي پرشتي ويریږي سخت ويریږي hebat پراش د بخاری شریف په روایت کې دي چې کله الله تعالی طرف نه حکم راشي ټولي پرشتي چې کوم دي وزر خطه کې وزر رپي د یری دلاس او وزر خطه کړي ورسته چې کله دوی نه hebat لاړ شي نو د یو بل نه تاسو کې چې حکم او سپرمانو چې عملي په ځینو روایتو کې دا چې کله الله تعالی حکم صادر کړي د عرش حاملین فرشتي چې کوم دي نو ټول تسبیح باندې شروع کی تسبیحات وای چې کله الله تعالی حکم راشي نو فرشتي تسبیحات شروع کی نو ارته چې کوم نږدې اسمان دی هغه اسمان فرشتي واوري نو هغه تسبیحات شروع کی دا غوي आवाज کوم دی نو دویم نمبر چې کوم اسمان دی هغه واوري او دغه شان دغه تسبیحات روان تر دې حد پورې کوم نږدې اسمان دی دنیا ته د دې اسمان ولا فرشتي واوري دیم تسبیحات شروع کی دوی بیا لاړ شي او د عرش حاملین پرشتونه ته پوښتنه کوي چې الله تعالی څه حکم صادر کړ هغه ته حکم واوري دوی باغې باندې عمل شروع کړي نو دغه پرشتي د الله تعالی نه دومره زیات یریږي دومره په hebat کې دي او هغه نشي کولای چې الله تعالی باندې خپل خبره ومني چې پلانې وبخو پلانې ما کړي څه بنه شي کولای هغه صورت نه بغیر چې کله الله تعالی ته اجازه ورکړي پرشتو ته تاسو لاړ شئ تاسو خبره خوښ ولا ک پلان کې سړی جهنم نه راوباسي نو راوي باسي خیر دی نو هغه جدا صورت خو دې فرشتي هم نشي ورله سو په مقبول نشي په زور باندې چې هغه کافر یې مشرک کې فرشتي وته بس ټیک د خیر د معافي دې نشي کولای
باوجود د دې چې فرشتو کې قابلیت او مقبولیت دواړه موجود دي نو چې کله دای نشي نو ګټو کې نه قابلیت شته نو به مقبولیت شته هیڅ څه نشته عام شي نه دي دا به د کوم ځای نه په خلکو سفارشونه الله ته وړاندې کې الله تعالی باندې په زور باندې چې دسي وکړي دا خو سره نشي کولای نو الله تعالی وایي دا دریم قسم عقیده راځي به ویل چې موږ بوتان سفارشیان ګڼو خدایان نه ګڼو موږ به دې پوهیږو چې خدای تعالی صفاتونه پکې نشته دي لیکن سفارشیان دي دا هغوی د رد پر الله تعالی یو تفصیلی دلیل ذکر کړی دی چې ولا تنفع الشفاعة فائدہ نه ورکړي سفارش عنده باندې الله تعالی باندې الا لمن اذن له بغیر د هغه نه چې الله تعالی ته اجازه ورکړي حتی تر هغه پورې اذا فزع عجل کله وير لاړ شي عن قلوبهم د زروننا فرشتو زروننا ير لاړ شي قالوا دی بیا وای ماذا قال ربكم استوي لرب استاس هیبت کې خبره باندې هم پوي شوی نه ورسته تاسو کوي قالوا الحق نور فرشتي وته وای چې بس حق وینا یې وکړه یعنی حکم صادر وهو العلي الكبير دغه الله تعالی او چت او لوی ذات نو چې کله فرشتي نشي کولای نو ګټي به کوم ځای نه وکي نو ګټو کمزوري انتهایی واضح انداز باندې ثابت شوله او د مشرکانو جهالت به ښکارا شو